داغه نه باندې ورو سوال کړی راغه ده چې د مړي د طرف نه خیرات کیږي او کنه. الجواب اصل خدای دې چې د مړي د طرف نه صدقه کې خیرات کې نو دا د دې ثواب الله سبحانه وتعالى غلا ورکي. خدا په کې یت ساتي چې داغه لپاره به وخت نه خاص کې چې دا دریمه ده دا اومه ده دا څلوېښتمه ده او دا اختر دی او دا وړوکی اختر دی او دا غټ دی او دا شبقدر دی دا پلانې دی او پلانې دا قسمه قیسې په دغه کې نشتی دا په شریعت کې نشتی. عام خیرات کې د مړي د طرف نه کې هیڅ خبره نه ده کولی شي خو هغې له بره ولي څوک مالدار غریبانه په دې مړو په دې قیسو کې موږ هم خادیانې کو دی او بل سره هغه دسې چې د ده پلار چې مړ شوی خیرات یې کړی او زه یې بولومه اوس چې زه کوم خیرات کوم هغې له به هم دی راولم ځکه چې زه یې بولوم. ښه دا سړی خو مالدار دی پلانې او پلانې او پلانې او غریبانه څوک یادی هم نه اسې چې خیرات شو خیرات خو دې ته وایي چې هغې ته د څوک راولې غریبانه یې ونه راولي چې راول خېټه ډکې شي چې دعا وکړي دې مړي دپاره دعا وغواړي نو په دې صورت کې جایز دي. یو که ورځ ولا خاص کې او هغې له په خاص طریقه خلک را جمع کېږي او خاص موسم یې د هغې دپاره بیا د بدعت دی په شریعت کې نشتی. او یو حدیث کې دا راځي چې یو کس رسول سم ته ووایي یا رسول الله ان امي ماتت یا رسول الله زما مور مړه شوه او وصیت یې ونه کړو او که چېرته کړی وي یا رسول الله نو هغې به ماته ویلی وي چې صدقه وکړه زما د طرف نه نو یا رسول الله که زه د هغې د طرف نه صدقه وکړم نو اجر به ورته میلاوي شي رسول سمتی نه میلاوي ورته اجر لاړ شه صدقه وکړه د هغې طرف نه نو د مړي د طرف نه خیرات کول صدقه کول جایز دي خو په دغه شرط کوم چې موږ ذکر کوو چې څه شرط دی وختونه بوله نه خاص کې طریقې بوله نه خاص کې غریبانه هم بوله راولي بیا صحیح ده والله اعلم.